أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إمامنا الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي. مولا حسین علیه الصلاة والسلام پیغام عاشور پیغام محرم داغه دی چې مو اراده ده چې زه مولا حسین علیه السلام با ضرور بالضرور ورمشا د پاره هر ټایم د پاره به زه امر بالمعروف و نهی از منکر نظر لاس نخلم و امر بالمعروف و نهی از منکر سکوم پالیسی ده ما هغه بسیرت جدی و ابي د نیکه و د علی علیه السلام لیارې مطابق بوي. څخه امر بالمعروف و نهی از منکر چې محمد مصطفی صلی الله علیه و آله کړه ده او څنګه امر بالمعروف و نهی از منکر سید ما بابا علی مرتضی کړه ده زبا مغه طریقې سره کوم. چاہے کمون یزید بیعت کا ځان نو کی هم چاہے کہ کوفی والا خاتون نبی هم ز مجبوریم څه به عنوان امر بالمعروف نهی از منکر حسینی روح بنیاد باندې محمدی سوچ بنیاد باندې علوی تفکر بنیاد باندې زه حسین ابن علی مجبوریم څه ظلم خلاف خاموشی ز جرم ګڼم گناهانو خلاف خاموشی ز جرم ګڼم اسلام اینٹی کوم پالیسی ده یزید ده هغه خلاف خاموشی ما جرم ده چې زه خاموش شم. ډیر کسان بزرگان مدینه به خاموشی خو فرزند رسول نواسه رسول جگرگوشه زهرا مولا حسین علیه السلام خاموشی جرم ګڼي. اما تفکر کې اما سوچ کې مولا حسین سوچ کې څه کوم ده هغه خاموشی ظلم خلاف منشیات خلاف گناهانو خلاف فسادات و خلاف خاموشی حسین علیه السلام جرم ګڼي. او څه کله چې یو کس گناهان پرووائڈ کوي پرشنوي هغه خلاف مولا حسین علیه السلام خاموشی جرم ګڼي. پیغام عاشور داغه دی چې موږ کله بدعتونه ولیدل کله اسلام خلاف دین خلاف قرآن خلاف مساجد خلاف المنزه خلاف کومه خبره واوریدله چې صورت واس رسیږي خپل پیغام ورشون کا. نن کا وخت سو چې یو مافیا لګیا دی جوانانو لاسو کې منشیات ور کوي غوړي څنګه نه کلام واخلي هغه نه کتاب واخلي حسینی بنکر ایدوی خلاف یونیټی سړی جوړ کی ایدوی خلاف انسان خبره وکي ایدوی خلاف سوره انسان خبره کوي شوی کی ویلي چې د زنده یزید بهترین مثال منشیات فروش دی چې دا غوړي دغه نسل مفلوج کی او دسی مفلوج کی چې طالبانیزم نه بدتر القاعدهایزم نه بدتر داعش نه بدتر ویلي چې هغوی بمبلاز زری سره کېدای شي حکومت کی اما دوی همیشه د پاره یو نسل یو جوان همیشه د پاره تباہ کو. ای یونیورسيټي نه ولولو ای کالج نه ولولو هغه یو سکالر بن نه ولولو هغه معاشري بهترین رکن و موثر وو هغه وخصو معاشري زید کې بدل کړلو معاشري ته یو بمبلاست برابر کړلو. دیو جنا ما تاسو په کار دی پیغام عاشور نه دا سبق وی چې امر بالمعروف نهی از منکر متأسس لوحاوی خپل واس مطابق گناهانو خلاف منشیاتو خلاف ظلم خلاف نیوترالیزم سوچ پرېږدو انقلابی بنکر په کار د خپل خبره پرشانه کو پیلاوی کو څه کیږي د خلاف مو مزاحمت کو. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.